بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته استاذ سرور استاذ ملغري خوشنامان يوسف زي تاسو غور ام بي نيوز دات بي كي غانو كتون کو د تاسو څنګه پته ده چې د الیکشن هلي زلي شروع دي نن به موږ د پی کی چې د مختلف علاقو ما نګرځو او د خلکو نه با پښتنه کو چې آی څنګه دوه ور چاله ورکې او پس مندي وجماني ورکې السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمة الله وبركاته د الیکشن هلي زلي شروع دي نو ووټ بچاله ورکوي ووټ زما په خیال باندې چاله به ورکو یار دا ووٹ حقدار پک ما تئی سو کو نخکاری دا ولی نو دا ولی مونږ ته په ظاهر سکا نخکاری ټول اخباری بیان نه بس هر سره په اخبار کې خپل صفات او هغه بیان نه په ظاهر سره نخکاری تاریخ انصاف حکومت خو تیر شو هغه وای چې مونږ ډیر زیات کارونه کړل او هغه دا چا आवाज کوي په مخه چې مونږ ډیر زیات کارونه کړل پکې به کې کې ډیر زیات چینج راوستي نو تاسو دا غي حکومت نه مطمئن نه نه ایست نه مطمئن ایست چینج نه راو نه راوسته هغه مکه دا هغه اسمان دا ایست تبدیلی په نظر نه راځي هغه سپتالونه دي هغه روډونه دي هغه شی دا ایست پکې سپکې راغله سب بدلی راغله صحیح دی ډیر مننه السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو څنګه پوهیږئ چې د الیکشن هلي زلي شروع دي او روان 2018 الیکشن دی نو ووټ بچاله ورکوي ان شاء الله زموږ اراده ده چې پیپل پارټي له ووټ ورکو خو نو چې هغه داسې یو پارټي ده چې د غریبانو پارټي ده د سرمایدار پارټي نه ده خو نو چې هغه کې زمیدار زم ډیر خب د غریبۍ له دې ته ملاويږي هر شی وته خبره بري نو پیپل پارټي خو د پی کې چې ټیکټ چې دغه مختار رضا خان لور کړی مختار رضا خان په پښتې ملک الیکشن تر اوته د فرست ټایم الیکشن لړاوی نو باغه مانی تاسو اعتماد کوی کنه ان شاء الله باغه مونږ د اعتماد کوو چې هغه خپل پیسې زمونږ لپاره نه لګی کنه خو زمونږ د امید د خپل رب نه چې هغه به کمپنی یاد غي زمونږ مال بنه خوري زمونږ حق بنه وي خو نو شوي او نور چې دین هغه خپل ځان ټول پاخه غلان تیر شي دي هغه د زمانه پر پو خلک دی هغه هر شی ز سرټ کوي دا څنګه لکان چې دا په دې نو باندې پوېږي لا او د دې تیرشي حکومت نه مطمئن نه کنه یره به هیڅ نه مطمئن نه دا یو وجدا ده چې حالات ټول هغه بګراو کړی دي په انو شو ځکه چې وای کرپشن ختم دی کرپشن به کم دي کې ختم دی دې نه راشي چې کرپشن حالات ویني دې نه راشي زه ته کوم چې مخکې به د خلکو له میز لاندې ورکو کرپشن اوس تر میز په پاسه ورکې نو مانی دوکا کول کای تا ته بوی دات چل بدلو کو دات چل بدلو کو چې وخت بیا راش نی بیا لکه په سیګر دیو پټی یی ورنا لکه تاسو لا د کم ام پی ګانې مینه ګان تیر شې ودی نو دو تاسو څه کارونه کړی نه دي نو ککړی ودی خو خپل حق ته زمما رجبه غستلې زو کارت خو جوم نه مانه 25 روپے پسه وای خدمت کوي دای اسی بس تاخر نه ورځي د الیکشن په خدمت نه دا چې اس نه راغو خې بیا به کیږي 50 وای صحیح دی ډیر مهربان جی مردان پی کې 28 او ایم پی او ایم نیشنل پارټي اور حیدر خان او تی واده جی ټول تاسو دا حیدر خان او تی سکړی دي کنه ډیر سکړی جن مردان ګور زبردست کار کوي او تاریخ انصاف حکومت تیر شو دا وس کنه او دا غینه مطمئنه کنه نه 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 دې مو خو چلو وټنه ورکو وې دې پسو وټ له دې کنه ایا لکه سم سړې په کې لگا نشرا نشته نه کوم تر وګرځې السلام علیکم وعلیکم السلام 2018 الیکشن هلی زلی شروع دی ډیر زیات په تیزی سره نو تاسو به ووټ چالو ما خو لا پیسې راځ نه کوي دا ووټو اږي چې دا نو پی ٹی آی غورا کوم پی ٹی آی رو کنه نه لګنا او ان شاء الله پوزیشن غو دی پی ٹی آی برابر دی دا تیر شی حکومت دا تاریخ انصافون دا غین تاسو مطمئنه یو کنه زه ته خپل مطمئنه یم ډیر مهربان مغول پیسې نه کړی ووټ بچا دی کی ستیل چسپی هم نه ساتو چې چاله ورته ووټ خو حق نه لري چې مونږ خپل ووټ په صحیح ځای استعمال کوو ولې د خګورو په کړه دا خډر کسان دي د علاقې ډېر خلک ولاړ دي د هرې پالټۍ نه ولاړ دي د هرې علاقې نه ولاړ دي هر کړي نه ولاړ دي ګورو بچ موږ د کم نه زیه موږ ته پته لګي چې موږ له سوکار کولای شي زموږ خدمت کولای شي غلا ووټ ورکو سر چا سیاسي پټه سر زموږ سره تعلق نشته چې چاله ورکو ډېر ډېر مننه ډېر کار کړل نه کړه روډ نه موډ نه خلا ټول څه وګورې خوري باندې کې نو ډېر ښه کار نه دی شوی کنه ډېره مننه خو خوګي نو خوګي دا نو خو له خوګي کنه
حکومت هم تیر شوی دی د هغې نه پس د تاریخ انصاف حکومت رالو نو د هغې حکومت نه د تاریخ انصاف حکومت نه تاسو مطمئنه یې که نه د هغې نه خو مونږ مطمئن یو که نه خو دغه زموږ پارټي ده ان پي والا او دا چې کوم دی زموږ د پښتنو پارټي ده نو به انشاءالله جلا که نه پنجابي له ورکوو نه چې کوم دی بل له ورکوو دغې پښتون له به یې ورکوو که خیر انشاءالله ډېره مننه علیکم سلام الیکشن هلې ځلې شروع دي نو تاسو به ووټ چلو زما ووټ خو تېر هم د شعر او را روان به هم د شعر وي د شعر خو حکومت تېر شوی دی او اوس د تاریخ انصاف هم په صوبه کې حکومت تېر شو نو د تاریخ انصاف د حکومت نه څه مطمئنه یې که نه یاره هغه خو حکومت تېر شو خو لږه زو په دا کې یم شعر ولپرې شعر له په څه وجه تاسو ووټ ورکوئ چې دا چې کوم سیټ دی نصر الله خان چې دا یو دا سره مونږ ملګري یو نصر الله خان چې دا تاسو ته کارونه کړي دي که نه هغه مونږ لیې کړي دي صحیح دی چې ډېره مننه ووټ خو به انشاءالله د زړه خبره ده ورکوو به انشاءالله د ووټ خو په دې وخت کې ډېر سوچونه روان دي کم او بیش اخوا دېخوا څوک څه وایي څوک څه وایي خو زموږ دغه مسلم لیگ پارټي ده نون او انشاءالله په نون کې به میر مقام له ورکوو په څه وجه میر مقام له تاسو ووټ ورکوو بس هغه زموږ خپل یو پخوانی دغه دی مخکې یو کارونه راله کړي دي لار رالا جوړی چې څه کار کوو جو هغه ورته وایو جو هغه راله منی او د تېر شوي حکومت نه تاسو مطمئنه یې که نه نو د خیبر پښتونخوا د حکومت چې دې غړي لاړو دې له داسې نه وو په دې وخت کې دا ډېر ګډوډ لاړو لکه پنځه سالې ویشتل په افرا تفری په ګډا په شڼا او چېرته ښه خبره یې ونه کړه چې یاره دا لاره ده یا ستا سره ښه کوو یا ستا دې لاره ده زه په خپله لاوله خپل دفتر مې هم راښکړه وو دې پارټۍ سره خو بیا مې د دې سره اختلاف راغی چې بس پات شو صحیح دی ډېره پی ټی آی له انشاءالله پی ټی آی خو حکومت هم تېر شو نو د هغې نه تاسو څه مطمئنه او په څه وجه واپس تاسو پی ټی آی له ووټ ورکوئ انشاءالله ډېر زیات مطمئنه تیو مخکې تاسو کتلی وو چې مخکې حکومتونه دلته لکه زموږ په صوبه کې خاص کر د ان پی دور تېر شوی دی د مسلم لیگ نون تېر شوی دی پیپل پارټۍ تېر شوی دی د جماعت اسلامي او د کم ایم ایم ای چې ده د هغوی تېر شوی دی د هغوی څه پروګرس مونږ نه دی لیدلی خو د پی ټی آی ګورنمنټ چې تېر شوی دی نو لکه اوورآل سیستم یې ټیک کړی دی تعلیم نظام یې ټیک کړی دی هسپتالونه یې ټیک کړي دي زموږ په بریکوټ هسپتال کې به یو هغه ډاکټر صاحب ناست وو اوس په کې ماشاءالله الحمدلله د پندرہ نه والا بیس پچیس پورې ډاکټران دي او کیژوالټی چې ده نو پچیس سو ته رسېدلې ده سہولت دی ډېره مننه یار ان شاء الله تعالی فی الحال خو د دې پی ټی آی د کارکردګي ښه ده نو ان شاء الله تعالی روان وو کوم د دوی لکه تېر یو حکومت خو دوکو نو تاسو د هغې نه څه مطمئنه یې که نه یاره ډېر ته مطمئن وو د نورو حکومتونو په لحاظ سره دو ډېر ښه دي په خپل ځانې خو چې سوچ کوم او نظر وساتم نو شیرشاه خان تکړه یم پوهېږې په څه وجه شیرشاه خان له ورکوئ د هغه خو یو پیره حکومت تېر شوی هم دی که نه هغه خو دې چې حالات ولرونه چې لکه حالات داسې راغلي ول چې هغه ته پکې ګناه نشته خو لکه په هر حالت شخصي حالت او په دغه تکړه دی او د دې تېر شوي حکومت نه څه مطمئنه یې که نه هغه څه کړي نه څه اسکول وښ کړی نه څه پرامري اسکول وښ کړی نه څه وی هېڅ څه ونشته روډ ته ګوره هېڅ ډېره مننه انشاءالله موږ راده چې څه پسره نه کړی دي خو اراده هم کړې ده چې په ان پي کې شمولیت کوو په مسلم لیگ سره مخکې زوړ تعلق ساتو او اراده هم ده چې په 25-26 باندې انشاءالله ان پي کې شمولیت کوو د تېر شوي حکومت نه څه مطمئنه یې که نه بالکل نه یو مطمئنه هغه چې کومې وعدې د خلکو سره کړې وي د انصاف خبرې کولې او چې به بے انصافۍ څومره وخت رسېدو نو بس د انصاف په بدله کې خلکو ته بے انصافي ورکړه او په ایم پي کې ستاسو د شمولیت اصل وجه څه ده نو زمونږ کومې چې قیادت دی هغه زمونږ د ووټرانو د غریبانو خلکو هېڅ قسمه خیال نه ده ساتلی کمې وعدې زموږ سره کړي دي او هېڅ قسمه څه کمی زمونږ نه دی پوره کړی بله دا خبره ده چې زموږ د تحصیل کم قیادت دی هغه زموږ دا کمزوري خلک وخت په وخت د هېڅ قسمه میټنګ کې نه راوختلی په وخت باندې په خلکو باندې خپل کار کړی دی او بیا وروسته د چا تپوس نه دی کړی چې یاره دا زما ووټران دي یا مې ورکران دي یا دې څه تحصیل تاڼه کول غواړي یا کار کول غواړي هېڅ قسمه تپوس یې زموږ نه دی کړی او مونږ یې دغسې پرېښلي یو مسلم لیگ د پارټۍ نه تاسو اوس شمولیت ان پي ته کوئ د دې اصل وجه به مونږ ته تاسو جی د مسلم لیگ او په نیشنل پارټۍ کې دا فرق دی چې د هغو قیادت چې دی هغه ډېر نر قیادت دی هر وخت دی په هر حالت کې کار یا کېږي یا نه کېږي هغه خپله مخلصه منډه ستا سره وهي ستا سره ودرېږي په غم کې ودرېږي په خاده کې ودرېږي په تحصیل کې ودرېږي د کار کوشش کوي نور کول او نه کول خو د الله کار دی د هغو کار نه دی
موږ د خپل ذهن مطابق دا فیصله کړې ده د پښتونوالي چې دغه ډله د پښتنو ده او د پښتنو په ډله کې شریکېږو کار یا کېږي یا نه کېږي خو هر وخت د ښځې په سخته کې ولاړ وي نو موږ د دې وجې نه دا دغه کړی دی او په تېر حکومت کې چې کوم کارونه کړي دي د هغې نه موږ د نورو خلکو په دغه باندې ډېر مطمئن یو چې دوی داسې کارونه کوي انشاءالله نو پر روانه پیره که د هغو حکومت راغی نو زه 99% خبره کوم چې ټول خلک به مطمئن وي خپله پارټي ده جماعت اسلامي او چې جماعت اسلامي د چا سره اتحاد وکړو انشاءالله موږ به غله ووټ ورکو جماعت اسلامي والا د پی کې چې نه څوک کاندیډیټ ورته ولې فدا خان کاغذونه جمع کړي د بری کوټ او انشاءالله چې کله په 28 تاریخ فیصله وشي د هغې نه پس بیا پته لګي چې اتحاد کوو د ایم ایم ای خو شاهین نواب پاچا ولاړ دی د پی کې چین نه نو د هغه به تاسو سره مرسته نه کوو که اتحاد زموږ وشي بې شکه به د هغه مرسته کوو تاسو کوم مشران چې دي هغو خو وایي چې موږ ایم ایم ای جوړ کړی ایم ایم ای خو داسې جوړلی خو د سوات او د شنګلې او د بونیر لا فیصله نه ده شوي چې لکه مطلب موږ خو عمران خان له په دې ورکړو چې دی به پنجاب کې ګټي موږ ته پته چې پنجاب کې دی ور دی ګټي موږ به له هغو ورکړو چې دی مکمل کمپلیټ شي عمران خان نو دوه چې سړی نوی دی او بل کسان یې هم پکې هغه کسان ورسره راغلي دي چې هغه نه پوهېدل او بل د بټوکو ټایم د دغه جوړ شو لکه بټو پارټي جوړه کړه هر سړی پکې نه وته دغسې عمران خان الیکشن په ټایم کې د سړی پکې نه وته چې بیکاره خلک دی د عمران خان موږ منو چې هغه یو زبردست انسان دی او الله دې ولله ژوند ورکړي ډېره مننه عمران خان فیصله موږ نه ده کړې زما په خیال چې دا فرشت هم نه دی فاینل شوې او شاید چې 28 نه خو بیا موږ ښه فیصله کولی شو چې یاره په دې علاقه کې څوک امیدواران بیا چاله وګورو او تاسو د تېر شوي حکومت نه څه مطمئن یې که نه یاره د تېر شوي حکومت بعضې کارونه خو د ستاینې وړ دي او بعضې داسې کارونه دي چې د هغې نه مطمئن کېدل ګران دي صحیح چې ډېره مننه سره نشنلیان یو انشاءالله چې این پی له به ورکوم د ان پی لا شیرشاه خان لای ورکوین به شیرشاه خان تاسو دې ماشته تاسو له بس په پی کې چې په حلقه باندې څه کارونه وکي کنه ان شاء الله چې وبا کې مخکم شیرشاه خان په دې علاقه ډیر کارونه کړی دي دا اوس دا ریسنتلی کوم حکومت چې ختم شو د دې په مقابله کې که تاسو وګورئ نو زما په خیال چې د شیرشاه خان سره کده دې تاسو کمپیریزن وکړي نو شیرشاه خان ته ډیر ښه کارونه کړو او ان شاء الله چې شیرشاه خان به کامیابیږي تاسو د تیر شوي حکومت نه مطمئن نه دا ریسنتلی کوم تیر شو د دې نه مطمئن نه وي صحیح دی ډیره مننه ګرانو کتونکو څنګه چې تاسو وکتلا چې د پی کې چې د حلقې باندې چې کم ایم این اے کم ایم پی اے د کومې پارټۍ نه ولاړ دي مختلف پارټۍ نه ولاړ دي تاسو د مختلفو خلکو خبرې واورېدې مونږ د ایم پی نیوز همیشه دا کوشش وي چې مونږ تاسو ته داسې پروګرامونه مخې ته راوړو او کېدو د یو نیکسټ پروګرام پورې خپل کوربه خوشنامان یوسفزی له ورکړه اجازه د لوی الله په امان